मतलबा उस्ताद हुस्न को सिफत के रहमान मुंशदबा तो शहाय शक्र लबा गुल रुखसार सिबबा बना दिल के नादिरा वाजबों के अजबा। अल्लाह तबारक व तआला हम्दो सना और आकाए नमदार महबूब किरदिगार अहमद मुख्तार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सिफत कबल नबात इज़्ज़तमंद मुसलमानानो नंद मुझ गुफ्तगू उन्वान और मौजू दवा मौसम दवा हालात दवा रजुशको मुताबिक था द इलेक्शन रजशवी दी इंतखाबात आवाज़ दौनारी दी लिहाजा द इंतखाबात द इलेक्शन द वोटों के हवाले सरा कुरान और हदीस पर अनाज मुझे गुफ्तगू दा छे वोट इलेक्शन हुकूमत तरीक़ा मुश्क मुल्क चराए जाता रवाना दे वोट इस्लाम चे हैसियत दा कुरान हदीस पढ़ना चे अहमियत दा कदर कीमत दा और दे वोट अचउन की शोर जिम्मेवारी दा इज़्ज़तमंद मुसलमानान अगरचे टोला गुफ्तगू नसी के दाए बहरहाल चिकुमे निचोड़ जोड़िए भी हगा बमुश्कऊ बचे अल्लाह तबारक व तआला कुरान मजीद की इरशाद फरमाई वला तक्तुमु शहादता वमन यक्तुमहा फइन्नहु आसिमुन क़ल्बुहु तासु गवाही टेम चे शहादत मपटो और चिचा शहादत टेम वो गवाही टेम वो और गवाही वो नकड़ा पटैकड़ा जय पाक फरमाई दा फासिक दा फाजिर दा गुनाहगार दा मुजरिम दा और फरमाई जड़े गुनाहगार दा जगह चे जड़े गुनाहगार सी टोल बदन सरा गुनाहगार सी ज़बान बांधे अगर चे शहादत कीज या गवाही कीज तो रूरे नजर नदार चीज हाज़िरीनों दे मुर्द मौजू दे इंतखाबात दे इलेक्शन दे वोट अहमियत हैसियत और दे वोटर जिम्मेवारी दा चोर दा कुरान हदीस पर अनाज मुझे मुआशरा यो तरफ था गंद और बल तरफ था खलक पर न बेजार कि जी पदी गुफ्तगू वाले कीज गुफ्तगू पहारे मसले कीज कुरान और हदीस पर अनाज गुफ्तगू कवल पहारे मसले बांधे दा जरम न दा मनल न मनल आए हर चाखपल कार दा चौक जान पोई गई न पोई गई आए हर चाखपल कार दा मुर्ज यो तरफ तचूगुर पाक रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कलिमा मुवेले दा और पाक रसूलुल्लाह दगे दुनिया ता तशरीफ रावड़ाए दा और यो महदूद वक्त देर कड़ाए दा
او د خپل زبانی او عملی تعلیم مشتو تربیت پرشایدا او بیا د یاران خلیفگان د هغه مشن چلاول آیدا نو یو طرف ته موږ مسلمانانو تاریخ او بنیاد داده چې حضرت سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ امت نہ بے شروع کرو ځکه چې امتی جان باسی خبریں نہ چلا دی حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو پاک نبی وہ امت افراد نہ بے شروع کرو چې امت دے کوم پیغام ورکړای نو یو طرف ته چې موږ خپل تاریخ ته ګورو نو موږ په تاریخ چې حضرت ابوبکر صدیق تا چې څرنګه د نام اخلي موږ ذهن چې تصور د صداقت ول راځي چې دا رښتونه سړای وو رښتیاو تابعداري کړي وا رښتیاو په ستلای وو بیا حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ یو طرف ته موږ په تاریخ چې دا چې د هغه څرنګه موږ ذکر کوو تذکرہ کوو نه د هغه عدل عدالت او انصاف طرف ته ځین چې د حق عدل او انصاف ضرب المثل دا مثالی دا بیا حضرت سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالی هغه تذکرہ چې کیږي نو سخاوت ډیر خویان دي بچو کمالات دي ہر صحابی یو نہ یو خوی داسی مشہور صلاح دا کہ حضرت عثمان غنی سر سخاوت زین ترائی سی کہ کم دکڑ آئے دا اور حضرت علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ تذکرہ چکیجن شجاعت اور بہادری زین تراجی حضرت امام حسن امام حسین تذکرے کیجی ناغا دا چی حق پارا و دین پارا و خدای رسول پارا وینو په خاورو چې جانونه لړلي دي چا په زارو شهادت میندلای ده چا په تورې شهادت او په غیسو میندلای ده هغه امام حسین چې خپل خاندان 18 سال نوجوان نرواخلا تر شپږو میاشتو پورې ماشوم یې هغه په دغه میشن باندې قربان کړی ده میدان چې یو طرف ته موږ دا تاریخ دا گفتگو یو علمی انداز کی دا علمی رڼا چا او جان خبرې کوی کوو موږ چانه ویری دا او چا ولا مو ویری دا خبره موږ دا گفتگو موږ رسمی گفتگو نه کوو دا جماعت دا منبر و محراب دا رسمی گفتگو پارا نه دا چې ټیم پاسای په حکم موږ دې چې موږ هر هغه خبر کوو چې دین اسلام دی نو یو طرف ته موږ تاریخ دور روشن دا کہ صداقت عدالت سخاوت شجاعت شہادت نبر ڈکتا اور بل طرف تا دے ظالمان و حکمرانان دے ظالمان و گنڈگان و سیاست دانان للاسا دا سے گندگی پھیلاو سلے دا چی کم سادہ مسلمانی یا دیر حوصلے نہیں ہاں وی یارا دا نظام نظر چنکا ہے دغه زنور ګډیږم زبس جماعت چې شي ما جماعت زندگی پښلې دا وشدا زپ مدرسې چې محفوظ یم ما زندگی شدا دا دنیا نظام دا انتخابی نظام دا د الیکشن نظام دا د سیاست نظام دا خو ډیر ګندا ما زندگی کله جماعت چې شدا ما زندگی مدرسې چې شدا ما زندگی په خانقاه او پاستانه چې شدا زب دغه گندگی نور ګډیږم عزتمند مسلمانانو دا چې چا دا سوچي کاغه پیری کاغه عالمی کاغه حجی کاغه بل چې جان توای چې په هر لباس چې د سوچ په بنیاد باندې دای کناره کشي کوي نظام نه په ظاهر باندې خدای خپل هغه غړي چې جوړه زړه بزرګي کوم خدا یقینا یو غلطی دا او دا د غلط فهمی دا چې دا نظام نه کناره کش کیږي دا د بزدلی دا دا د حوصله نستا دا تاریخ نه دا خبر چې دا سیټ تکیږي ورنه
نه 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 جی موږ خو پاک خلک یو، دا خو ډېر ګنده نظام دا، او دغې ته جی ورګډېدل دا خو ډېر عجیبه نظام دا. نو دې باندې سیټ ته ځي، نو تا څه خیال د دې نتیجه به څه وځي؟ دې نتیجه به دا وځي چې بزرګان چنګ ته ځي، چا نیکان جان ګڼي، ځکه چې د خپله دا فیصله ده چې زه پاک یم یا صفا اوسېږم یا زه جان سیټ ته کوم ور چې دې پاره چې زه بزرګي مینده کوم، طهارت او تقوا حاصله کوم، دې پاره دا سیټ ته کېږي. دې نتیجه به څه وځي چې ښه خلک ټول کناره کش سي، جماعتو ته ګډ سي، مدرسو ته ګډ سي، استانو ته ګډ سي، عمرو حجو ته ورمخ کي، تسبیح او ذکرو ته ورمخ کي، چې بس بس دغه زندگی موږ ښه ده او خوږه ده، نه کش کړه سته پچې، نه ګرمي سړدي سته پچې، نه چا سره داسې مقابله سته پچې. نو دې نتیجه به دا وځي چې میدان به ټول غونډګان او بدماشان ته ورپاتې شي، غونډګان به جي او زیاتېږي به، ظالمان به جي او زیاتېږي، نظام به جي او ګنګ کېږي به. دا بزرګان به خپله بزرګي کوي، بیا به دا تبصرې کوي وایي یار مهنګایي ده، بیا به تبصرې کوي وایي بې حیایي ده، بیا به تبصرې کوي وایي دین خلاف ورزي ده، معاشره خرابه ده، تباه ده، برباد ده. دا ګیلې بیا بې ځایه دي چې کوي، چې تا جان چند تکړای، ته خپله بزرګي کوې او تا نظام ظالمانو غونډګانو بدماشانو ته ورپرېږدی، یا تا چې حوصله نسته، یا تا چې برداشت نسته، یا تا دوره سټیمنا نسته چې ته ور ودرېږې، یا ته دا بزرګي ګڼې، نو دا تا بیا سوال په معاشرې باندې چې څه ظلم پکې کېږي، دا سوال دی بے جائے دا، او په ورځ د قیامت په تا نه پته کېږي چې تا بزرګي چېرته دا جواب موندلی و، دا تا ته دلیل چا درکړی و، دا تا ته چا سرټیفیکیټ درکړی و چې ته سیټ ته سه نظام نه، او نظام ټول ظالمانو بدماشانو ته ورپرېږده، غلطو خلکو ته یې ورپرېږده. عزتمند مسلمانانو، اسلام هغه ورځ نه مسلمانان خوار او زار شول چې دو اسلام تر جماعت محدود کړای، چې دو دین تر مدرسې او تر استانې محدود کړای. تاسو موږ ته دا سوچ راکړای چې دین صرف ږیرې او پټکي چې دا، دین صرف ملاتوب چې دا یا پیري چې دا، نور نظام سره دین کار نستا. دا غلط سوچ دا. دین اسلام دی او مذهب نام نه دا، دی عباداتو نام نه دا، د تسبو عمرو نام نه دا، دین اسلام یو مکمل نظام نام چرنګ اسمان په ټوله دنیا باندې پھیلاو دا، ویډ د ټوله دنیا باندې او ټوله دنیا ورلاندې دا. دغه سي علامه اقبال فرمایي رسول الله راوړی دین په مثل د اسمان دا. دا سے بگڑے دا چھترئی اور دے چھترئی لاندے با سیاست کوے، دے چھترئی لاندے با تجارت کوے، دے چھترئی لاندے با ریاست و عبادت کوے، پس بیاتا عبادت و ریاست قبول. عزتمند مسلمانان، مسلمان لحق ورجنہ خواست لو چھ بزرگی دین صرف دلتا وگرنے جماعت دا کہ صرف جماعت پورے دین وہ بیا پاک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم 74 جنگونه ولې کړي ته رسول الله نه ډېر تقوادار ہے، ته خلفای راشدین نه ډېر بزرګ ہے، تا دین لچا نه ویلای دا، تا خو دین ټچ کړای نه دا، ته خو دین ته چینېږې نه، ته خو هفتې چې چېرته دین اورېدا ته تیار نه یې، تا خو ټوله هفته او ټوله میاشت شیطانی باندې خپل ذهن ګن کړای دا، ته خو دین ته ورنږدې کېږې نه، ته به دین نه خبر ته کړای. موږ سوال ته شوروو یې دا سوال هر ځای چې هغه بزرګ دې موږ ته جواب راکړي یا هغه سړی دې موږ ته جواب راکړي چې موږ ته جومات ورشئ چې جومات چې اوسېږو دلته دین ساتو. پاک رسول الله ولې د جومات نه تللی، خلفا ولې وتلي دي له جوماتونه باره، نظام ته ولې ګډ سړي دي. عزتمند مسلمانانو، دا دین اسلام یو نظام نام دا، دا د مذهب نام نه دا. مذهب عباداتو ته ویلی کېږي، یو څو عقیدې او څو عبادتو ته مذهب ویلی کېږي. لکه شیعهګانو یو خپل مذهب جوړ کړی،
मजहब न दा दीन इस्लाम यो निजाम नाम दा पाक रसूलुल्लाह आखिरी नबी दा और कुरान अजीम आखिरी पैगाम दा खुदा पाक वल मखलूक दा लेना बाद बल किताब तईल न लरी बल नबी तदील न लरी ये चाहता हवाला सलाह दा आगा बदा निजाम दा किताब दा पैगाम चले कचेरे दगाई नुराय से गोरा हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाई हजरत यूशा बिन नून ये अल्लाह तबारक व तआला नबी वो यूशा बिन नून अल्लाह तबारक व तआला वही वर्तौकड़ा इन्नी मुहलिकुन मिन कौमिका 40 अल्फन मिन खियारी व 60 अल्फन मिन शिरारी। हजरत यूशा बिन नून अला नबीना अलैहिस्सलातु वस्सलाम का रब्बे जुल जलाल वही उकराए यूशा बिन नून ऐ दिमा नबी मां यो फैसला रवाना दा फरमान दे कोई मत बांध दे अगे च मां दा फैसला करे दा यो अजाब दा 60,000 बा गम खलक गुनाहगार बच तबाह को और चलवेट जरा 40,000 बार नेकान खलक बच रगड़ को अगर वक्त नबी वर्तवाई या रब्बे ऐ परवरदिगार हाउलाइल अशरार फमा बारुल अखयार दा बदो बांधे को प्यार रुचना बदी कड़ी दी गुनाहगार दी मुजरिमान दी दा को रगड़ कीड़ी दा शो खल कुछ कसूर दा शो खल कुछ कसूर दा वर्तवाई रब्बे जुल जलाल इन्नहुम लम यग़दबू लिग़ज़बी व आकलूहुम व शारबूहुम दो तप दे बांधे को सयो कि मां निजाम ना फरमानी किए जी मां पैगाम ना फरमानी किए जी मां ना फरमानी रवाना दा और हिचकला दो पटंडे बांधे गुंजन दरा गले दो बुजुर्गी च शक्ति लग गया दो इबादत दो चिटुक दी मां पर राजी कभी लकम मूसा अलैहि सलाम तो खुदा पाक को दिलो चेरे मां पार चकार होगा चेरे दे चकार करा ना मां पार भैया अल्लाह ता पर दा नून दा रोजा दा दी न वरदा को मूसा अलैहि सलाम तो खुदा पाक फरमाई न बयान खबर ता मां पार तालीमी वदा को यो बने आदम मुन फायदा तो तरसीर क़यामत से बरना और जोड़े रोज़े फायदा तो तद क़यामत से दोज़ख न बच गए सदक़े वाला तो तद क़यामत से बसो रहे पे जोड़ी हज उम्रे तो का फायदा ना सिफारिश पे गई जमा पर शायद बचे मूसा अलैहि सलाम तो या अल्लाह क्या ता पार कुन शायद बचीरे दे मां पार चो खुशाल कड़ाए दा चेरे दे मां पार चो खफा कड़ाए दा हजरत मूसा अलैहि सलाम फरमाए या रब सबोस पोइस न पदे बांधे चिता पार कुन कार दा इज्जतमंद मुसलमानान दे बातिल दे शैतानी निजाम डेरे लुमी और डेरे हरबी आम अवाम डेर जर्र निसी पल पाक नबी चोरता बयानियात तो बांधे सवाल कि खलीफा गानो जिक्र क्या पता है सवाल और आलिमान सरे दे हर सवाल जवाब मौजूद हाजिरीनो मादर तदावेल यो तरफ तुम दीन इस्लाम कुम दीन दा अरे चकुम सदाकत रिश्ता अदालत और इंसाफ अमानत और ईमानदारी दा बचे चेगा तगुर नो डेर रोशान तारीख मुदा बुनियाद मुदा दीन मुदा और बल तरफ त चकुम निजाम करप और दरवाज़न भी दलायदा ओ कालो रास दरवाज़न खलक मुसल्लती अगर त चगुरु नबिया सड़ाई निजाम में नफरत के सादा सड़ा और नसीहत हुए वह यार दा जोड़ा शखबर चोर नसीहत तसजो दग निजाम नबज बखल का सरकार बेड़ो इज्जतमंद मुसलमानान दाए हाल लदा च नसीहत वके देखा चतबा दी दुनिया च हम मुजरिम ये और आखिरत च हम मुजरिम ये ता तमायो निजाम दर कड़ा वो ता हक निजाम च बेहतरी पा रहा या सफाई पा रहा च किरदार अदा कर देर खल्क तदार शुबह वर चीज बखला बुजुर्गी में कुछ खराब है वले बता बुजुर्गी खराबी तो रिश्ता हुआ है कंदर बाग में हुआ है तो धोखा मत वकन तो फ्रॉड मत वकन तो बेईमानी चा सर मत वकन तो चा हक में हुआ है पाक रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुला ऐलान नबुवत नो कड़ा चलवेश काल जिंदगी पर
اردا گرد کفر و ٹول شرک و درواغ و کرپشن و ہر قسم برائی موجود ہوا اور پاک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو پاک زندگی میں جی تیرا والا دورا پورے چھ خلق کافر ویلا چھ کرشتنا دا بیاد آئیدا و کی ایماندار دا بیاد آئیدا کلمہ حق پاک نبی والا وائی دعوی حق عشق و محبت والا کو اور چھ جان باندے کسا کو ترائی سی بیاد آلے جی مجھے نہیں تیار ہوتا مجھے چل وال مجھے چلا رہا ہے امام حسن بصری رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا خلقو یہود و غند مجوڑی جو چھو کو بنا بیانو سر ڈیری مین دعوے کولے مجھا پمائیومیو مجھا داس پمائیومیو بنا بیانو باندے کولو باندے اور کرتو تے ٹول ہو خلاف لگیا ہو کارون بے ٹول دے نبیانو پیغام خلاف کول اور دعوی پیدا ہو مجھا ڈیر پمائیومیو مجھا ڈیر خوش نقبل نبیان فرمایا بس مجوڑی جو عزت مند مسلمانانو نو دائے حال ندا چھت نظام ہوئی چھ جی گاندہ اس تے سیٹ تصور نہ چھ نہ جی دپو دیکھتا نور گھٹیاش زخی بھی پارٹا عیسیٰ نہ جوڑیاش تا تا دقا مڑے فراغ در تا تا دقا مطلب پورا قول در رزقی سے اب فرمائل بے خلق ہوئی دین بچرنگ راجی نظام وی زور تمہیں چکور دے چرنگا جوڑ کڑا ہے شل پش پر رواتا تا اولادونا دے چرنگا واد کڑی دی کاروبار دے چرنگا کروڑا ہوتا رسا بلا ہے مزکی دے چرنگا ساتلی آباد کڑی دی دین اسلام درات لائے نصیحات لائے تاکو جان کلاس اول دین نظام نا سمواری نا جان کلاس اول دین عزت مند مسلمانا کچوک بائی چدا جی گن نظام دا جدیت ورگا مشتو بائی خلق استاج تا چکار سی در ریچے نور دے کمدا سی مجھا ورز برگی مانا لیتا بیت نور مچیر دا پریشنی دا سے پریشدو کو موی بیچے نا لہذا جو خود پکتا ہے رسول خبر بات ہے کچا دا سوچی اور سوالی چی دا نظام مغلا مجھے منو چی نظام چی خرابی دا نظام سر گان دا میدان چی سیاست چی غلط خلق دی کرپٹ و درباغزن دی تو آیا دی نظام سی مواری پتا ماستا کنستا چیرے دا سی سلی دی چکور چی یو جوار سن سی کوری ورپیش آئی چکئی دے چکئی زکی ورپیشی دتا جہدادی ورپیش آئی کاروباری ورپیش آئی چی جو کڑا ورچکاؤ رکور ورپیش چیرے دا سی سلی دی چی یو پوڈری سی اور نشائی سی اور ٹول ورچے وطنی چکور دتا ورپیش تباکئی دے چپکئی اگر کوشش کئی نہیں لازمہ پکئی کنے پکئی تانو تے ورکئی کنے ورکئی سختی پکئی کنے پکئی بلے وس مطابق اصلاح کے اور کوشش کے کہ دا کس روح کو معاشرے فرد جوڑ دا نظام صفائی بچوں کوشش کے کرنے میں بیا کتوا ہے چیزز بر کیا زور گڑیٹ بیا جی زبا بچے آگا سن چیر تبا مانا چھو اسی بچے نو میدان تا خوب آچی ہے یو طلاب تا چی گندگی واچی ہے شاید دقا سی پریشاید ہے کہ مجھتا کو ٹیلیفون رو کی جی صفائی ہے چا طریقہ دوائی طلاب تو مفلانی گندگی اچھے درے دا شاید پچھے مرسلہ دا چھے طریقہ ہے دی مسئلے پتہ کئی کنے کئی صفائی پتہ کئی کنے کئی دخ طلاب تو چوک ورکوزیر جی کنو ورکوزیر جی چاپری شاید دا کسی طلاب چلا بس دا طلاب بھی پریر دو بس طلاب بجور بھائی دا بس صفا کیوں پھر دا گندگی باور چو باسو باور چو باسو بیا بے صفا کو کنے بیا بے ڈک لو شاید گن سی چاپری شاید مات کڑا ہے تا صفا کولو کوشش ہے بیا چه چوک صفائی کئی بیا باغت چه گندگی قبلوی کئی نبای قبلوی طلاب تبا چوک ارکوزیر جی کئی نبا ارکوزیر آیا جیتا بدن با پلیتیر جی کئی نبا پلیتیر جیتا کپڑے با سارا پلیتیر جی کئی نبا پلیتیر یو سڑای با قربانی کئی آب اللہ سچائی دخشی تا پسا با بیا صفائی راجی طلاب پریر دخپل بدن مدمر بدن نہ گند وزی کا نوزی میتازی وزی کا نوزی بڑھے گٹے یا چاہتا دغا سی پریشی دی چاہتا تلاس والا والا مجیدہ گندگی دا تلاس نوارو دغا سی چوک لڑ لائے شوری جی کسا پاکای جان استنجا کئی کنیے کئی ولی لاس والا ویدہ کو کلاسر دا گندگی دا وہی خیر دلاس کو بیاوی من جب بدن کو بصفا سے بلسا
کپڑا د وبې منځه خو بیا به بدن خو کپڑا خو به صفاسی کړي او اسلام خدا سے پښلای نظام دا چې ته په سچ یو رښتونه او د میدان ته واچېږي او تا نه لټ ډېر کچ اوس لا دې صفائی چې تا نه چاغ کیږي نو اسلام داسې مسلې مشترک کړې دي وای چې طلاق چې د ګندګي واچېږي او تیر باس یا غول اول هغه پلیتی و باس او چې مړ څه شاید پچې او بیا وبور چې باسا بیا چې وبور چې وباسه بیا کتا لاس انسلای او کر رسیلم د سلی او کا غټین او ډولګای انسلای اغ بیا منجلو ضرورت نشته چې طلاق صفاس له هر څه سبحان الله دا مسله ده طلاق د صفا کړه مثلا دا کپڑا پلیت اسلزی من جدرے بیا لمدا یې کا بیا نه جوړ بیا لمدا ک بیا نه جوړ بیا لمدا ک بیا نه جوړ دا پلیت وا ما صفا کړ دینه بعد شرم اته نو وای چې دا لاس باقاعده ومنځه وای چې دا صفاس ته تعالی پر سره صفاس نو عزتمند مسلمانانو د میدان چې دا ګندګي نه ډکیږي او کته پریږ د پسې چې دغه سي نو ورځ تر ورځ دا ګندګي زیاتیږي بیا چې خلک هغه دي چې هغه خپل بزرګي نیولي بزرګي نیولي نه چې موږ خو بزرګان یو موږ خو د شیطان اور نږدې کېږو موږ ته خو پلار نکدا هغه کړه چې بس خپل خانقاه چې اوسېږي بل چې دغه یو مدرسه مون چې کنه بس دغه سنباله او دغه چلیږي نور بار جان کړه وړم کا آقا علیہ الصلوۃ والسلام راوړه دین ادا سی دین نه ده علامه اقبال رحمت الله علیه فرمای ما خپل پیر مولانا روم نه پښتنه وکړه چې پیرا دا ته وای چې چوک په غار ګټسو دین چوای په غار ګټسو سیټ تسو کنارا سل حالاتنا ک میدان ته چړکو چوای تا دغه یاران جوړ سو چې دا میدان چې دی دا بندگان دا بدمعشان دا کرپ دا درواغزن دا فندونه خورن خورن دغه یاری وکړو ک په غار ګټسو په مدرسې ګټسو علامه اقبال فرمای مال خپل پیر نه پښتنه وکړه مرید دا سے پکاری چې خپل دین فکری ور سره او پیر دا سے پکاری چې بیا تا دا سے صفا جواب ما ورته چې کاروبار خسروی یا راهبی چیز آخر غایت دین نبی علامه اقبال فرمای ما خپل پیر تدا گزارش وکړه سوال میں ورته چیش لای چې پیر چوک موږ دین چوای موږ دین چنام دا چه مطلب دا چې دغه دوکې باز ملګری سا حکومت حاصل وا سیټ حاصل وا وزارت حاصل وا کپ درواغ وي کپ پیسو ورکول وي کپ پیسو کولی چې چرنګي ته جان رسو حکومت او کرسیتا آیا دغه موږ دین دا کنه په کنارې سو په جماعت ګټ سو په غار ګټ سو پاستانه ګټ سو علامه اقبال رحمت الله علیه فرمای ما تخبل پیر ویل چې نه دغه وای دین نه دغه وای نه دین دا وای چې دغه دروازونو ملګری سو چړې ورسره کوا او نه دین دا وای چې په غار ګټ سه نظام نه جان چنګ تک او خاص کا موږ دین دا وای چې چرنګ پاک رسول الله د خلیفګان یو ظالم او کافر نظام تر چکسلی و او پور ګټسلو او رب ذل جلال نظام په چلا وستای موږ دین دا وای چې میدان تباچی دا بزرګي باندې کوي چې جزه په ګن کېږي چې څنګه تکیږي او دا ننول پیران او بزرګان کو مډیر لیدلې دي او وینو یې دغه مثال خو هغه د علامه اقبال فرمایي یو زمانہ ساز پیر و زمانہ ساز ابن الوقت چې خپل دا حساب کتاب برابر ساتي هر وخت المر گل پیزنو سورج مکھی ورته وای زیړ ګل وای المر چې کوم په لږه په سیاړي د دوه مثال د ګل خپل حالات برابر ساتي حساب کتاب کا 2000 حساب کتاب برابر کا 2008 بیا پر حساب کتاب ته خیال وسات علامه اقبال فرمایي او زمانہ ساز چې هر وخت سره چلیږي اته سم ډیر هوښیار کړه وای دا ملا ډیر شنو ډیر هوښیار دا وای ګور کنه بل فائدې وانه خسته ده
دا څه خبره چې دا به مختجي چې مرګ را کبستل سوال جواب مستکه دغه سینېستو نابود سو نوسته چې شهر ته خو بیا خو سرټیفیکیټ راکړو چې دا خو به سړی چې پته پټي چا سره چې مخته که چشای نه دا وای چې اره مخته چې شای نسته بیا قبر نسته اخرت نسته او کچېره خدای ولا فیصله چې رب فرمایي چې چکیږي غار شای نوٹ کیږي کدا نظریه یو عقیدای به بد کوم پلا اخلاص یالتا دا سوداګيري بالته چرنګ چلیږي علامه اقبال فرمایي او زمانہ ساز پیر خپل زوی ته ورته لا چې بچای و خبر تر تکم دا ټینګون وای چې دی وای نصیحت دا دماول چې المرګل جوړ سا چې کوم په لمر روخي ته په سیاړي حالات چرنګ یې کنه خپل وصولي کوا وای ورته لا چې بابا بیا پیری نام ته به خلق چوي سوداګر دا خرج ته سودای وکړه وای ته ورته چې یار دا مدرسه چلونه خلق ته خاور راچول دي کنه ستر ګوتا ګور دا پلان باندې روزانه چوکړو داس پرګی نه دا ګور دا لنګر نه چلو په تو پیسې دا تر پاته پریاک شي نه دا رنگ وي ورکوا بیا خبره ده خدا باندې مجرم جوړیږي او خلاصدا نه سي پاک رسول الله صلی الله علیه وسلم به ابو جهل سره سودا بازی کړي او ټول زوروان راغله رشتو ول آفر ورکړو چې کومه رشتہ غواړي و دی وای پیسو آفر ورکړ چې چور غواړي ورکوي مشری آفر ورکو که مشری غواړي مشری ورکو موږ نظام دنه چیړي موږ کومه نظام برابر کړای دا کومه چې روان یو دغه چې موږ پریږ دي دا حضور علیه الصلاۃ والسلام ته آفر نه دي سړي پاک رسول الله صلی الله علیه وسلم کو د چا په خبره باندې نه راغله الله رسول جل جلاله خبره چې کومه واقعه کړي آیا صحابه کرام ته آفر نه دي سړي تا ما ته بچا آفر وسی حضرت عبداللہ بن حذافہ سہمی رضی اللہ تعالیٰ عنہ تا تے حضور سر بے وفائی کولو پارا دنی میں بادشاہی والا آفر وصلائی دی روم بادشاہی نیما دا کنن چا امریکہ نیما چوک در کئی خدای چا ورطا فرمائی دا ورطا فرمائی دا تا نیم دا تا پورا بادشاہی اور بیا ور سرب عرب بادشاہی اور بیا چا دو گناہ کی ورطے لے چې دا ته چیر دی ورته لای ما یو چې رسول الله نظام منلای دا بل نظامی سزا نه جوړی دی سبحان الله دا صحابه کرام به عمل چرچی کیږي کنه دا به دریږي کنه دا سره به مخامخ کیږي کنه رزق خدای ورکوي اخو سپای نه وځي ساتي سپیته ورکوي پښایته ورکوي میوجته ورکوي چا بندگان یو کنه یو علامہ اقبال رحمت اللہ علیہ فرمائی خلق دو قسم دی خدای وال پیدا کړی خلق علامہ اقبال رحمت اللہ علیہ فرمائی دو قسم دی یو هغه دی چې هغه د اسباب غلامان دي آیا د ظاهری چمک دمک غلامان دي آیا د روپۍ پیسې غلام ده آیا د اسباب غلام ده او یو هغه د خدای بندگان دي چې هغه مسبب الاسباب غلام دي تاسو موږ سوچ کو کنده فلانا کس فلانی سره ولې نسی چلے دا جی دین سره ولې دا حق سره ولې نسی درې زدا درته وای چې یو مور او پلار نسلی او جس جدائی هیڅ کله یو ځای نسی تلای سره علامہ اقبال رحمت اللہ علیہ فرمائی ممکن نہیں محکوم ہو آزاد کا ہم دوش ممکن نہیں محکوم ہو آزاد کا ہم دوش یہ بندہ اسباب ہے وہ صاحب افلاک یہ بندہ افلاک ہے وہ صاحب افلاک ویسے چونکہ دی دنیا غلامی اور دی حالات غلامی اور دی زمانے زوئی اور وقت صرف اس لیے بدلوی اور کبھی ہے علامہ اقبال فرمائی دا ابن الوقت دا ذہنی طور باندھ غلام دا محکوم دا حق خدا بندہ سرا ہچ کلا ووجے پوجا نصیب دا چاہا پر رب زلجلالی فرق تا پچھے قسمت چیئے فرق
علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ فرمائی ما خپل پیر مولانا هارون نه پته وکړه چې حضور علیه الصلاۃ والسلام سره هو ډیر خلق روان وو جنگ احد ته او بیا درې نیم سوه کسان نیمه لارې چر واپس یو نیم میل نور سره لاړ او نور ورسره لاړ کلمه ټولو یوه وه هولیه یوه وه جمع پریوچی کولې پسې علامہ اقبال فرمائی ما خپل پیر نه پته وکړه چې په دغه راز مې پوه کا نه پیاړه چې دا ولې داسې وسله نن پچې ګوره بیا دغه دا خبرې نه پاري چې نن ملګانو طبقې ته پچې ګوره پیرانو ته پچې ګوره ملکانو ته پچې ګوره حجیانو ته پچې ګوره زبرګانو ته پچې ګوره علامہ اقبال فرمائی ما سوال وکړه خپل پیر نه داسې سوال چې دې پیرانو باندې اچو کنه ته خو ورسې خوا مې پوهې نه کوي او زه مې پوهې نه کوي دا دمګري دا رهنما نه وي دمګرو ته نه منې کوو چې دم ته چاته مه ورجه دمګرو ته ورجه شکرانه ورکوه خو رهنما دین اسلام ومنه قرآن و حدیث ومنه داسې چا پسې ړوند مه جئ کاڼی به یې بندې د عزتمندو مسلمانانو علامہ اقبال فرمائی ما پوښتنه وکړه یو سوال ده کنه چې پاک رسول الله پسې روان وو جمع کولې ژیرې وې پټکي یې وو هولیه یې اورنګ وې کلمه یې وه د پاک نبي زمانه وه نن والا نه وه ولې دا څه وسته چې کسان 1.5 میل نه لاړل واپس ته چې کسان لاړل میدان ته واجدل او بیا داسې خلک وپچې چې 70 زخمونه یې وخوړل حضرت سعد بن ربیع رضی الله تعالی عنہ په جنگ احد چې 70 زخمونه خوړلي وو حضرت زید بن ثابت ته حضور ورته ویلا ورسه आवाज وکړه سعد بن ربیع چیرته دا کا आवाज درکړه بیا پښتنه ورته چې حضور وایي چې څنګه یې جهاد دا یو خپل خوند دي دا فیض آباد چې کله دی اپریشن خبرې شوې ستې رضوي صاحب کرسۍ واچولې میټینګ ویلی اوس وایو خپله خبر وکړو چې خیال مو ده ویلی اوس ما ورته ویله موږ خو رحمان بابا شعر به ما درته وایو شلم اورج ته درسره یو ما ورته ویله رحمان بابا فرمایي د نرانو یې دوه کاره په جهان کې یا دوکرې که کرئ یا بکان سبحان الله ویله ترجمه یې وکړم ترجمه یې دا ده چې دا کورونه خو مدیر پرېښي درکار شه اوس مخته چې کومه تا فیصله یې هغه کوه د عزتمندو مسلمانانو علامہ اقبال فرمائی ما پوښتنه وکړه چې دا څه دي یو نبی پسې روان خلک څوک 2 میله نه لاړل واپس نه کورو پلمه یې وکړه وایي ښځې مو دې کورونه مو لږ دي بچي مو پاته نشته او 2 جانو سردار رواني او ورسره عاشقان روان یا ولاړه علامہ اقبال فرمائی ما ورته ویل چې دا څه مسله ده وایي جواب یې راکړی بال زاغان را په ګورستان برد بال بازان را سوی سلطان برد علامہ اقبال فرمائی وہی پیر بیا ماتا جواب راکڑے چی بچیا تا نپیاشی شاہین تخت ہے وزر ورکڑی دی او کاغی تے وزر ورکڑی باز تے وزر وردی پرواز پکے او کاغی تے وزر ورکڑی دی وزر خوی دوارو تا ورکڑی دی خو مزاج فرق تا جس فرق دا کاغی مزاج گندہ دا پورے درنگ باندھے چینی بال گزی اور دے شاہین مزاج آلادہ بادشاہ نے پلاس باندھے شورا سبحان اللہ دا سے پیرا مورید پکار دا در توائی چے سوچنا خون بدل سری ندی آو کرد دا زمانی فتنی یا دا گردی خوراجی کا نکالنا پچی دیر سے اور دا جادوگر خورا چی دلی دی علامہ اقبال رحمت اللہ علیہ ہر شے بیان کری آپ فرمائی شیاطین ملوکیت کی آنکھوں میں ہے وہ جادو کہ خود نخچیر کے دل میں پیدا ہوتی ہے ذوق نخچیری علامہ اقبال فرمائی دا شیطانان ندی دا سیاست دانان دو سر وائی دا سی جادوگر جادو دا ورسرا چے کپینجکال دے نیلی دلائے اور تروا چیزی وائی آریا اچھڑے ورتک زندہ وائی خفائی ورچی جی بیا کور تر ترال ہے اگر ٹکی اس نکو جماعت تھا یا وائی رغیر جی دلگانو تاسو بدل توب ختم دیا شاید وائی ترال ہے کور تا اس ذکر رازی اسلام ورچی شعبات
پنجو کا بعد بڑا بخشل ہے وہ دا قسمت خبری دی علامہ اقبال فرمائی دا سی جادو دا ورسرا چے تو مسلمانی کا وقت مجھ پچا تو شاید نہ خرچہ ہوں الکل مچا پروان استا مجھ کا جنازہ کو خدا رضا پارا مسلمانی حق باندھے کو مجھ کا فاتحہ کو خدا رضا پارا حضور سنت کرو بالکل علال اعلان واری کہ لس جنازے میں اور تکڑی ووٹ نہ چے پشتا نہ بند پوچھ سبحان اللہ نہ با مو پٹنڈے کوئی سی نہ با مو چیر خدا سے کوئی سی چے دا جوڑا سٹڑی مسیلہ سلام دے صدقے دا مرزاد تا نہیں لگیا مرزاد تا نہیں لگیا دام آیا چه تاسو دورا وڑی وڑی ہیلو باندے دا خپل لغم مخرابو تاسو نا غٹ آخرون مشتکیر اور دیر ڈینگان شوری گرد وڑ دا ڈینگان ورطائیں کدا وار بچیرے چه دالی پدرنگو شوری اجوالے مراج دالی پدرنگو شوری اجو مجھق مرد قلندر لمنی والے دا چکا یکن ہاولاڑو بیابا لبیک ناری لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک زندہ باد زندہ باد ختم نبوت زندہ باد زندہ باد زندہ باد خیبر خیبر یا یہود جیسے محمد سوف یہود خیبر خیبر یا یہود دین آیا دین آیا دین آیا سب نبیاں فاقتلوا سب نبیاں فاقتلوا سب نبیاں فاقتلوا پاکستان کا مطلب کیا لا الہ الا اللہ ریاست کیا ہوگا محمد رسول اللہ عزت مند مسلمانانو علامہ اقبال رحمت اللہ علیہ فرمائی ما پشتنا وکڑا پل پیرنا بیا میں وائی بلا پشتنا ورنا پا دے باندے پوئس لو کہ خدا پاک باز تا وزر ورکڑی دی او کاغی تے ورکڑی دی کاغا کم جی دا پور اسیر درانگے دا او باز کم جی تا ور اسیر بادشاہ اللہ سبحانہ عزت مند مسلمانانو ووٹ یو شہادت تا بے شکا دا کس بارے چتانا پشتنا کی چتا وہ کسانو بارے چتا بارے چار بارے جو شہادت کبھی چدا شسڑا ہے در دور چتا اور قرآن مجید فرمائی شہادت پا پٹویے نو کچوک وائی چیز ووٹ نہ چاہو دا مجرم دا اور کچوک غلط سڑی تا چاہے اور شتہ نور کے یا شم منشور تے نور کے اور غلط منشور تے ور کے دا مجرم دا اور کچوک پا پیسو خرچے دا مجرم دا کبیرہ گناہ حرام اخلی مجان پتہ بلش پیسو حرام اخلی یا دینا سڑا ڈاکی دیو کی چیرے گھر شاہ بدی بلا اسلائی غلا دیو کی سڑا یارا شہادتی وورت خرچہ پین جو کالو بادا روزانہ جکا چارے وچ خلق شہادتیان واری شہادت کا وورتا رکھ لے راجے جو شاہ کو کبھت کور دے رہا ولی وورت خرچہ پین جو کالو بادا آخر مجھا قوم نے بالکل دا سے حد رسولی دی چنہ اسلامی پریشتو انہیں مسلمانی چھ پریشتو انہیں پشتنوالی چھ پریشتو پشتون داسی تو کسی کا خبر ورتا کیا وہ اشکنجا دیتا ہو خان بہادر غزنی خیل ماتویلا مفتی صاحب کسی کا خبر دے ورتا ہو وہ اشکنجا دیتا ہو غیر ادی دولت سے اب آخرش پہ میرے لیڑ وہ داخل کیا لیڑ چھ مطلب دوئی لیڑ با بیا کوئی سے چنہ گئے ہوئے مجداوائیو کہ تحریک لبیک پاکستان بنیاد ختم نبوت قربانی باندھے آج سے ملا ملا نارے و ملا تو اپنو چک چک نتر تکو رزوی سے آویرہ نہ ملا تمائے چے ورے کا نتر تمائے چے پیلے میں نیا وزیر جوڑ کا دین مصطفیٰ سر وہ دریو سبحان اللہ تاسو مسلمان نہیں ہو تاسو میدان تنصر بتائے میں نے پی این اور پارٹے اور کچھ آسمان در گسے وہ تو وہ خل کچھ چوک دریو جی کا نا وہ حضور غلامی پارا دی روزی خلق طور پر گن طلاب چلن بھی اٹھی مشکو دے کوئی سن نہیں ہوں مشکو نہیں تجربہ سے نہیں مشکو نہیں در ازمائش نے در صدائے نور پا ازمائش سے نہ نور پا تجربہ سے نہیں کہ کسی طرح تا بدلے یا اڑے دالے ایسی خبری سودی نظام اگا سے روان دا پاکستان چھ ولی سودی نظام ختم ہو پارا نہیں یو کیو یو بلڈنگا ہو پارا یو جائے سی سرا سودی نظام ختم ہو پارا ولی نہیں یو جائے کیو سرا
دې چې ته ډوبې او زه پکې ډوب یم کسبرګي کوم بیا سودي نظام چې زه ډوب یم دا چوره چې تا ته چینی راځي چې شی راځي په سود باندې راځي ته نو سودي شی واخلو که په خپلو پیسو یې اخلو هغه سود ورکوي سته پچې نو دا نظام ولې نه ختموي رشوت نظام ولې نه ختموي جوا تباہ کیږو بربادي جو غرغړې کو غریب ته هیڅ شی نسته پاته بچي نه نوکری ته ځای رسیدا کی بچي نه دا چیرې چې شی فند پچې میندولای سي سیاسي خلک صرف هغه غونډګانو ته راځي چې چیرې بیٹک بھی نه لای جای بھی نه هغه ته راځي او ناستا ورخواته کوي او تا بیا سیټ ته واچوي 250 چې دی واچي دا دو پلار نکاح نه دي چې تا فندونه دوه پلار نکاح ولګني ساتلی بیا د ټیم چې روبا سم نه شرم ستا نه حیا ستا نه خدای ډار ستا نه د رسول الله حیا ستا چې مشغال الاعلان ویلیو بلدیات نظام الحمدلله خلق ووټ واچولای او هغه ډار اخیستی دي دا خلق سیاسي خلق دا پیزونه ګرد راځي چې ویني پیزو چې تیرې راځي ویني پیزو چې تیرې دا هغه درد د ووټ ورسره نو دا ظالمان نه شرم نه حیا ستا په چې دا کوچ مشتقراله نه فند ټولې صوبې ته نه د میلاو سلای اولاد وکاله ستا خدای دې راوړي مشو اعلان کړهو چې نه به روپۍ مدرسې ته دي بچا نه به جمعات ته نه به ملا او نه به دې ته ګورو چې دا غلې چا دا دلته ووټر یې چا دي دلته سپورټر یې چا دي مخه چټ ته به نه ګورو دې ته رسول الله صلی الله علیه وسلم نظام دی دا چې دې خلک کنه چې ته ووټ را دا پرشر پمپ ور د خپل درا کړه په حرام ظالما ته چې جوړسلې منه لا ایم پی ای لا ناظم تا ته چې هر چوره کسان ووټ در د پاس کړای او تاسو سره ټوټل دا ایریا دا چې پته کیږي منه چوک ته فلانا ہے صاحب ایم پی ای چوک ته د خیال کې فلانا ہے چیئرمین چوک ته فلانا ہے دستخط یې چلی هر ځای هغه یادېږي بیا خلکو هغه ولې رسول سره دا غلیظ نظام نرباسلو پارا خلق دا ملک دې پارا تحریک لبیک پاکستان چې دا دار وطلع د میدان دا ما مشتصبرگیر شو ما مشت جناب دلیلان راکو کچیر خواهشی بیا رئیس بیا ناسیو که بجان سره پوی کو تبا ما پوی کیا مشبدی پوی نور مشتصبرگی مر شو مشت پو ورگاڑیو دا چا یو سترګور په ورګټ کړي وړاند نه یو سبحان الله دا سترګور ورګټ کړي چې یو مر لمزکه وانه کې تسبینه دي راځي لاهور مر لمزکه وانه کې ستاره دنیا لاړ پلان کې جائیداد په چوال مسوله د موږ ووټ یو ووټ ته زر ووټ نه رسیږي چاوه بشکا یو کارکون ته سراو کارکونان نه قایدین نه رسیږي سبحان الله چې تودې سړې تیرې ست تاسو ولې دی موږ ولې دی بشکا تودې هم ځکه چاپ شي شه د تحریک لبیک شه بشکا عزتمند مسلمانانو دا درته وایي چې شهادت ووټ دا شهادت هدا دا وکالت هدا وکالت کوي ته چې جان ته وکیل ونی سي فائدې ول ګورې کن چې فائدہ راکې ما ته نقصان پارک نه نيسي نو تو وکالت داسې وکړ چې قوم ته فائدہ ورکړي ملک ته فائدہ ورکړي وسره خزول په فوج باندې حمله ور وکړي اوس وایي دا فوج خپل وکړي دا بس خبره ته رنگ ورک خپل و او لار چوک چې دا ښکاری چوک دا ډګيري چوک دا ویډیو چادا دا آډیو چادا د هر شي ستر کې پټي کا مراد سعید فوجی وہ شہریار فوجی وہ گنڈپور فوجی وہ دا ټول کمانډران دي دا جرنیلان دي په فوج چې لا ہدایت ورکول دین سره ټکر والے او ذلیل او رسوا وي ان شاء الله رد ضلالت وي او هغه ته وایي چې ویل مو موږ نظریه خلک یو چې مسله نظریه او چې مسله فکر شو دگانو اس میں بلبل چال لکے ونی ولیا مش ته سبق کرشو مش اگر چې غریبان یو بے وسایو یو مجا او مش کارکنان لخپلو جیبونه پیسې لګای مش ته مرکز نه یو جنډان خپل مرکز آپ خپل لګیا دی مش خپل لګیا او بل طرف ته چې 10 کروڑ روپے پرتی په خیال مې یو زره ورډیږي
دا پاک صافون کا ہے دا جب فضل دا دا دی چا آغا کرامت تا دی چا لمن مونی ولے دا کنی مادر تو ویلا چی علیمان فرمائی چی دیر خلق دا غسی بھائی جی مجھے خپل استانے چی نرسو مجھے خپل مدرسی چی کار دا کرو ابھی بلا مہمان خصوصی جلسی چی گوری الیکشن جلسی چی لا بیا جی دعا پر مصبر کر پوچھتا ہے فلانی آتا دعا تو کا جی حضرت سے دعا تو ہم مشکو جی پیرانو دیر تبی دارو مشکو جی مفتیانو دیر تبی دارو وہ کبھی ہمیں دان تو تروا چھ دے بیا دن زوئے پلیر دے انہوں دے کور پلیر دے انہوں دے جان پلیر دے انہوں دے مات پلیر دے اول دے پپائی سو اکوئی چھ چند سارا یا کنی بیا دے مڑائی ور پارا یا ہر ای وطر سرا کئی واقع مرد قلندر داسی ہو کھانا ہے نو ٹھپتا ہے پیدا کڑا ہے اب دا ویلی و مشتصبک نے ویلا تر اخیر ویلا ادھر آؤ ظالم ہنر آزمائیں تو تیر آزما ہم جگر آزمائیں مجھے دے حضور غلامان یو و عاشق غدا غدا چے دم نوئی بے مطلبا آدھے معشوقے بغیر یو سان آتی نو کچوک پا غلط فہمئی چی کن خپل اللہ پردا ہے آدھے خپل دالیر سنبھال وسیر آڈینگان دے مشپل نراج مرید حضور علیہ السلام غلامی نہ رکھ دو دا پا خب آرٹائی دا بے شکا آپ زندگی دا پا مرگ باندے دا نہ ہر وقت آپ آرٹائی دا منشور دا مجھول پاس کے دل نہ پاس کے دل حکومت راتلل نہ راتلل آئے مجھا کار نہ دا آئے رب ذوالجلال کار صحابہ کرام لا مکن و فتح صلی وقت لارا شہیدان سلو اس کو ببیلی دا چھ مطلب دا مجھے بادشاہی نے بولی دا رضوی سے فرمائی کہ دین اسلام باندے چاہ سوال کولا ہے کہ مسلم بن عمیر کڑا ہو چپلار جائدادو نے پریشنل اور جوڑا بے چلور سو درہم والا بستا روزانہ اور جیو بیک شبیہ بنا بستا چاہتا بیوار کڑا اور خوشبو بے مکہ شریفے چھے گرانا لگا اللہ پلارے بچت اللہ و خلقتا و پتہ لگا دلتا مصحف کے صلی اللہ چھے کلا مسلمان تے حضور طرف ترواڑے دائے مور و پلار اوبا صلی اللہ عرشی میں اور بیا چکل جنگی بہت چا شہید سلائے بیا کفن کپڑا نہ ہو یا دیر اینا تیر رکاتی دو کفن نفستی اسلام آباد غارونا کندل یارا کفن لڑتی رزوی سیابیل سے پٹکائے دو روش رو رون چپلا کپڑی ضرورت نہیں چھتا غاشی میں ورن آڑی سو ذکا ویلے آتا اللہ شکر شو رو جانا نا دو کفن واقع اکلا غارونا کندل اکلا ایوہ ڈرامہ کوا امت سر اکلا بلا کوا اکلا گرم کنٹینر ہو چنا سوسا ایس کریمو نا پچا خورا ہوا وام کو سردی واچا وا مشکواغا دی ڈر وچی موٹ نسلور سر اتم کدا یخ چی 20 گھنٹے با کنٹینر ناسو مش باو چچم تستو مش باو دستو مش باو فراق شاہ پکڑا ہے اور اس بیسا فرمائل چی ماں دھرنے چے 20-21 وجہ چرنگا تیر اکنے 48 گھنٹوں چے مما یاو کڑا پو بکا ولی چوکتی دا سے زبرگ پیدا کی چوکتی دا سے نگل پیدا کی چوکتی دا سے حافظ قرآن پیدا کی چی ورکات چی قرآن مجید میں سبحان اللہ دا سے عالم در پیدا کی چاہتا منٹا حدیث وائی پاک رسول اللہ یو حدیث تا اگر چی ٹول نظام بیان کرا دا اگر یاد سبحان اللہ ناظرینو نبی بنت تراج نبوت سلسلہ ختم سلے دا کتاب ببل نراج دا قرآن مجید تعلیمات باندے بجیے نو جنگ خندق سے دا ذکر در بار بار وایو کہ غٹ سڑائے مسلمان بیا اول انسان خرنے بیا مسلمانی دولا سکھنے خدا پیدا کڑائے دغه به شکر نه کیا دا بیا نر پیدا کړه بیا پښتون جان توای او ته سوداګری کوي او پس پینې شي دغه خپل روزګار د ستر کاروبار نشي دا چې ګلې کې دا د وسه لپلار جیم نه تر تک نه کبر پر باندې به کې د باندې موږ افغانونه پراته دي دا مټه دای له کور لارې جوړ کړی دا یو موږ کس راغله پنجاب نه عالم راغله به تقریر کولای ټک چې ویلې تاسو موږ شغل وجان شولای وی چې موږ صرف پیسو غریبان نه یو کړی موږ سوچ غریبان کړی سوچ نسو کولای موږ تشو دا حقیقت نه موږ کني و بس چې راځي او موږ خوشا سره پیزن الله وینو سره دا نه چې دا چمچي کړچي چې دا وینو سره چې دا کوم په بلا کا کړی او دغه زندگی نه خدای بچ کړی او خدای موږ ورنه بچ امين په یو نه بدتر زندگی چې دا څه پرې شي
چشای بمیندکی آنا آغا گیدر چا بیای لیدل او جنگل چا پس جوړې دای تر مشامن سامان رواچ دی ور جنت بمیندک چشای نی خپل ګټه وکړه نی الته چشای مند جنگ خندق و چې کله خندق والا او کند والے و مدینه منورې نا دې چې عمر بن عبد ود دیغه سردار او کمانډر و زرو برابر به غنل استه چې دا زرو ته جنگ دای ټول به اوس پینې چو ده او 10 پر واچول جنگ نو مستعدا سے نور کو در واچول اس په جان ډیر غرور چو حضرت علی شیر خدا حضور تو یا رسول اللہ اجازت ستا سبحان اللہ روح ہے دخبل کا بیان اور زامر بن عبد ودیاں زی زرو برابر ہیں ستا چوک چدا سیروزی میدان تا حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ روح ہے اور تای چوک جے وہ علی حضرت علی نے چیک نو وقت علی ابن ابی طالب وی تب بچیا کم یہ چنگ تسا اور تیرے زار میں چھ وسن مورز مرائے تیری سبحان اللہ دچ سلام کن مور پر گورا جی ماتس حیدر ویلیو حیدر مری تو نو چھ وی وار پوکڑے حضرت علی سے ابوری واچا ولای بٹو بڑی سبحان اللہ سرورے واچا اوگو بیاداد رنگ ہے وشتا لاشی 12,000 درہم وی واخلو اور دق ٹیم چے صحابہ سخت یخو مدینہ منورے کپڑے کو بدن پورا نو یا لنگ چے وہ خوراک نو اگر حضور علیہ السلام کو پلا ور سرک دا بیلچے والے اور کولنگ والے اور دا حال وہ چا یو صحابی چا مور ولا جنا چ ورسا رسول الله اسلام قانون دے اٹھ ویلا چ ورسا لج یو سیر لای د بډو کایا غبورتا کو چ مړې به تیار کو کسان حضور را ولا ډیر هغه وټا تند دا نو چ ورلا نو ورتی ولا حضور ورته فرمایل چ راجو اور پسې اپا وای مشکو حیران سوچ دا بکیر چې الله مشکوله د ودرې چلور لاس پور سر راځي دا کار موسی او چې دور لشکر راځي دا بچ کیږي وی حضور علیہ السلام کو مجھے پوئی اس کا چلالا فرمائے چاہے ہم کوئی شدہ کنڈک وی رالے لاڑ مبارک کے بروا چولا فرمائے لچ بچیا مخ مور چی گاو پٹ مخا مور چی گاو دقا سی چلا وہ وی چی چورا سباو بخوڑلی نمڑائی کا مستانی بور چی کم آیا سبحان اللہ دا موجزہ یا تشکار صلی حضور علیہ السلام حاضرینو 12,000 درہم پیش کش وکڑا چنا مڑا ہے راک سردار مدد 12,000 درہم سپینو زر روپے سے کی حساب نہ ہوتا کہ کپ 2600 تولائی کا نا سپین زر بیا 1,40,00,000 جوڑی جنن پاکستان ہے جو اللہ شکر حضور تا چھ صحابہ اردو رہا حضور تا فرمائی مجھد رنگ نخر چکوارے کو یو صحابی نو اردو رہا چھ یا رسول اللہ اسلب پوکو اسپ پوکو دولا زر درہم دی مڑائی نستا فراق پپو کچھ راک پپو خیر رکھن دا یو جاو دی رنگ دا مڑ کو ماسب ہے یو صحابی نے دیوی ادا انسان اشرف المخلوقات مسلمان حضور غلام جانتا ہے اور بیا لا پیر سا پچیا ملا سا پچیا بیا سوال دا علم اقبال فرمائی چھ ماقبل پیر تا اڑتی لچنا آج پتا پتیار دا و ملگانو تا پتیار دا و پینانو تا پتیار دا وکو اس چھ پکو ملار سو چا چانا مجھائیلا و چھ مجھتا بلار رشا یا غقبل سودا گیری که یا خالی سلی وہ اس چھ وکو چینو پغار گڑ سو چھ وکو علم اقبال فرمائی نانا و ماتا پیر ویلا چھ کار مردان روشنی و گرمیت کار دونا ہیلا و بے شرمیت ویچ بے غیرت خلق پا کمولیانی کے پیرانی آپ سودا گیری کئی اور حضور بلا امان بے دین مصطفیٰ بیان آپ دقا رنا اور تذکر بلا دین والا آپ دقا گرمی دے رسول اللہ عشق والا کیا سوچ کولے سے چنن دور چبا دین خبر چوک دورا وہ کی چدا جس بھی سے آپ چرنگا خلقو تا عشق برکتا و جذبائی ہو یو سڑائے وقت پل مطلبو نہو ہوتا ہے لکاو خلق کر چکل جان پسے اور وہ چلا تاسو مرچے دور آگا نہیں چور سرا وہ دریجے کم از کم نو بیا چمخ ورکو مجھا دے دے بارت تمائم
چې ووټ پاچوي به دا شهادت ته، دا وکالت ته، دا امانت ته. کته نه چې دا مجرم ته، ځکه چې پاکستان چې په توپک تورې اوس نظام نسی بدلولای راوستولای، که بدلیای که راولای دین ول په دغه راوستولای. بېشک دا اچیا به لازمی به اچیا وخت به ورجی ووټ په جوړیا که نه جوړ وخت به ورجی خپل ذمہواری به پوره کیا، بل یار دوست به وای خپل ته به وای رسولای سی به رسوا او حضور علیہ السلام یادوا او روان اوسه او حضور درود وای حضور ته وای یا رسول الله موږ دغه واسطه ګاډه مدا پیسې مودي روپۍ مدا ووټ مدا پور سپورټ تا دین سره د یا رسول الله چې چوره مو واسطه هغه کوي یا رسول الله نو موږ بس دوره د پیوټ باندې خپل وس مطابق چې وای چوي غلط سړی ته نه واچا، غلط پارټي منشور ته نه واچوي، نو دای موږ ول ذمہواری دا او خدای پاک ان شاء الله العزیز د ملک چې جوړ سره کلمې په نام دا راځي په چې هغه نظام ان شاء الله سموي به هغه نظام. دا مطلب نه چې تاسو وایو صرف دغه سوچ راځي چې جوړه عرب لګیږي کنه او به خلک وګټ کیږي. دا پاور داسې یو شاید دا له پاس وي لاندې خپل ورور ایدر دلته سې چولا له ټول پیزو پریشته چې چا نه ټیکا چولې او پیزو پریشته خپل ورور دا چې دار نه حیدری ورته دار نه حیدری ورته په بجای چیرته سبحان الله. هر نظام چې خرابېږي سمېږي دغه سي دکان چا نه خراب سی بیا چیګ نه کی سمې نه کی کور رنگ سی په سی بیا چیګ نه کی سیلابو خلک کړي دی بیا کورونه جوړ سي نو ولې دا نظام نشي سمې دا چې موږ ورته سمو. اللہ تعالیٰ دے مجھ اخلاص اور نصیب کی انشاءاللہ والعزیز تا خدای پاک پیوکی پاکستان چے نہ خزانوں کمیستا نہ دے سروزنوں کمیستا نہ بلشی کمیستا بچے کمائے چشی نستا بچے صرف دادا چے لیڈران کرپٹ دی درواغزن دی ظالمان دی اب وزا خور پر چوری کڑا دا دی لوجہ پنوٹا قیامات جوڑی نور ملک چے اچش کمائے نستا دا سے خدای پاک مجھتا فوج را کڑا دا چے جواب ورکول ایسے بلتا مجھے داری مجھے دین نہیں بابا مجھے خپل جان تک کتلی دی چھ ما چولا دا پاکستان سم کڑا دا چھ مجھے جیبا سخی دارو تلاس پاچا دانو چھ ادارو مجھے دشمن ہوئی لادیو ادارو چھ کمی کمی ادارے چھ خامیگانی دی کمزوری چھ اگا ورکی کے ورچے ختم ہے کے ورچے اور دے پارا چھ چھ پاس خلق پسمیر وہ بچے لپاس راجی کن کپاس درنگا بچات پر توکن خلان دی بقلیتی اوبراجی لاندې نه نسی تلای پاسو به کې نسی سمولای عام ها ته دوره کولای سي دا ووټ اچولای سي دا سم اچولای سي نور نظام تا پلاس چند نظام او چیز چا سره اقتدار آج دا د وای بیا افغانیان دی وزي بیا وزي نه دا چې وای چې مطلب شناختی کارت خپل سم ک بیا سميان هر شی برابر نه ساتي دا چې شاید دا اقتدار دا پاور اللہ تعالیٰ دے در ملک چھے دے پاک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نظام راہ آخر دعوانا الحمدللہ